او خوژونکی دی ای هغه څوک چې داسې دی ویلی دی که خدای تعالی پر کار او وظیفه ودرولم هیڅ وخت بل منځ قضا نه کم که خدای تعالی د واده خاوند کړم بیا به د بدو وخواته سترګې وانړوم که خدای تعالی حج راباندې وکړي بیا به هیڅ ګناه ونه کم او داسې نورې وعدې ډېر خلک ستا وایه که مې دونه مال پیدا کړي داسې به زکاتونه او خیراتونه خیر ورونو رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم په صحیح حج شریف کې هغه چې امام بخاری روایتوي د هغو درو نفرو قصه راته بیانوي چې الله عز وجل د دوی د امتحانولو اراده کړې وه. حج شریف ډېر اوږد دی چې معنا د حدیث داسې ده. رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم فرمایي په بني اسرائیلو کې درې کسان وه، یو ابرس یعنی پس هغه چې بدن یې سپین داغونه پیدا کړي، دوهم اقرع یعنی پک او دریم ړوند و. نو الله عز وجل وغوښته چې دوی امتحان کړي، نو دوی ته یې یوه ملائکه د انسان په شکل د دوی د امتحان دپاره ورولېږل. ملائکه اول و هغه پس سړي ته ورغله او پوښتنه یې ځینې وکړه چې ستا څه شی خوښ دی؟ سړي ویل چې ښه رنګ او ښه پوست راکړه سي، دغه آفت راڅخه ایسته سي، د دغه مرض په واسطه د خلقو نفرت راڅخه کیږي او د ځانه سره مې نه کښېنوي. ملایکې خپل لاس د ده پر بدن تیر کړي، سړی فورا د مرض څخه خلاص، ښه پوست او ښه رنګ یې سو. بیا نو ملایکې پوښتنه ځینې وکړه چې څه قسم مال دې خوښ دی؟ سړي ویل اوښان خوښ لرم. ملایکې یوه برال به اوښه ورکړه او دا دعا یې ورته وکړه چې الله دې په دغه کې برکت درکړي. بیا ملایکه د سړي په شکل وپک ته راغله او پوښتنه یې ځینې وکړه چې څه شی دې خوښ دی؟ پک وویل چې پر سر مې وریښتان پیدا سي، دغه پکوالی راڅخه ایسته سي، ځکه د دغه پکوالی په سبب د خلقو نفرت راڅخه کیږي. ملایکه خپل لاس د ده پر سر تیر کړي، فوراً یې پکواله ورک سوه او پر سر یې وریښتان راغله. او بیا ملایکې پوښتنه ځینې وکړه چې په حیواناتو کې د کم قسم مال خوښ دی؟ سړي ویل غواوي. نو ملایکې وده ته یوه برال به غوا ورکړه او دعا یې ورته وکړه چې الله جل جلاله دې برکت پکښې درواچوي. او بیا ملایکه د سړي په شکل وړانده ته راغله، پوښتنه یې ځینې وکړه چې ستا څه شی خوښ دی؟ ړانده ویل الله عز وجل دغه زما سترګې را جوړې کړي چې ټول خلق او ټول شیان ووینم. ملایکې د ړانده پر سترګو لاس تیر کړي، الله جل جلاله د ده سترګې ور جوړې کړې. بیا ملایکې پوښتنه ځینې وکړه چې کم قسم مال دې خوښ دی؟ ده ویل پسونه. ملایکې وده ته یوه برال به میږ ورکړه. ورونو زموږ او ستاسې څخه پر هر یوه په یوه قسم د اقسامو یو دغسې حالت راغلی دی چې په یو مصیبت، په یو مسکنت، په یو خواري او ذلت مبتلا و او خواست مو کړی دی، غوښتې مو دي چې الله مو خلاص کړي، خو بیا هم الله عز وجل د هغه حالت څخه خلاص کړي یو. خیر، کیسې ته راګرځم. ورځې دې تیریږي، د یوه اوښه، د بل خوا غوا او د بل میږه لنګې سوې. په لږو ورځو کې د یوه د اوښانو څخه ځنګل ډک سو، د بل د غواو څخه او د بل د میږو او د بل د میږو څخه ځنګل ډک سو. بل وار بیا د الله عز وجل په امر سره هغه ملایکه و هغه پس سړي ته د یو مسکین سړي په شکل ورغله. ویل زه یو مسکین سړی یم، د سفر ټول خرڅ او مصرف مې خلاص سوی دی، بېله الله جل جلاله بله واسطه نه ده راپاته، نو زه د هغه الله پر نامه چې تا ته یې ښه رنګ او ښه پوست درکړی دی ستا څخه یو اوښ غواړم چې پر سپور سم او خپل کور ته ورسېږم. پس ویل ورځه ولاړ سه، زما پر ذمه نور ډېر حقوق پاته دي. په پا پاکستان کې خلکو ته پیسې ورکوم، په افغانستان کې یوه اقرباو ته وراستوم، په پلانکي ځای کې مې ورکړي دي. زما پر ذمه نور ډېر حقوق پاته دي، په مټې زه هغه ادا کړم. تا ته د دغه مال څخه د هیڅ شي د درکولو طاقت نه لرم. ملایکې ورته ویل شاید زه به تا پیژنم، آیا ته د پس په مرض نه وی اخته چې خلقو ستا څخه نفرت کاوه؟ آیا ته مفلسه نه وی؟ او بیا الله عز وجل دونه مال درکوي؟ سړي ویل واه واه، دا ته څه وایې؟ دا مال خو ما ته پشت پر پشت
د پلار او نیکه څخه راپاته دی. ملایکې ویل که به ته درواغجن یې نو دې الله عز وجل تا داسې کی لکه پخوا چې وې. بیا دغه ملایکه د غریب او مسکین په شکل و هغه پک ته ورغله او د ده څخه یې هم دغه رنګه د مال او کومک غوښتنه وکړه. پک هم دغسې جواب ورکړي لکه پس چې ورکړی و. ده ته هم ملایکې وویل که به ته درواغجن یې نو دې الله داسې که لکه پخوا چې وې. بیا ملایکه وړانده ته ورغله او ورته ویل یې زه مسافر یم، خرڅ او مصرف مې خلاصوی دی، بیا له الله او ستا څخه بله وسیله نسته، نو زه د هغه الله پر نامه چې تا ته یې دوهم وار د سترګو دید درکی ستا څخه یو پسه غواړم چې د خپل سفر سامان په برابر کم او تر خپله ځایه ځان ورسوم. سړي وویل هو بې شکه چې زه ړوند وم، الله عز وجل په خپل رحمت و ماته د سترګو دید راکړي، هر څونه پسونه چې ستا زړه غواړي در سره بویزه او هر څونه چې ستا زړه غواړي را پرېږده. په الله جل جلاله دې زما قسم وي چې هیڅ شی نه در څخه ګرځوم. ملایکې ورته وویل ته دې خپل مال در سره وساته، زما هیڅ شی نه دی پکار، فقط ستاسې درو نفرو امتحان مې اخیستی او هغه مې واخیستی. الله عز وجل ستا څخه راضي او د هغه نورو دوو څخه ناراضه دی. حدیث متفق علیه. ورونو د انسان د پاره صحیح فکر کول پکار دی و اولو دوو نفرو ته د دوی د ناشکری سزا ورکړه سوه، ټول نعمتونه ځینې واخیستل سول، بیرته په هغه د پخوا پر قسم سوه او الله عز وجل هم ځینې ناراضه سو چې په نتیجه کې دنیا او آخرت دواړه بایلول. او دریم سړی چې ړوند و هغه ته د شکر او وفا په عوض کې څنګه ښه بدله ورکړه. لطفا فتا واړه وخت.